زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم دا حق دین علماء زمان گوانا مشران دی دا حق دین علماء زمان گوانا مشران دی دا ټولو نه قربان شم او دا ټولو باعزت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم فرقی ڈل بازید گستخانو نتوبه توبه فرقی ڈل بازید گستخانو نتوبه توبه پا شرک بندی برد کوم بدعت نبا نفرت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم دعوت بزما کاروی او هم دا بمی روزگاروی دعوت بزما کاروی او هم دا بمی روزگاروی اللہ زما مدد وکړه تل پر چار او اشاعت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم دا کلو خلق حق پرستو قربان یما دا کلو خلق حق پرستو قربان یما دزړنا درته وایم دزړنا محبت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سجون دیم دخبل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم دا جند مشکلاتنا په صبر اتفاق کوم د ژوند مشکلاتنا په صبر اتفاق کوم الله دې زما مل شي ز په دې استقامت کوم
توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سو ژوندیم د خپل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم احکام او دین ایمان او مدرسی د حق پرستو احکام او دین ایمان او مدرسی د حق پرستو زار بطری نزان کلم او د دی بز خدمت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سو ژوندیم د خپل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم لیکم با شعر چی حق باطل سرا جدا کلما لیکم با شعر چی حق باطل سرا جدا کلما وای یوسف خان چی زاپدی باندی محنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم زچی سو ژوندیم د خپل رب عبادت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم توحید می عقیده دا او عمل بپا سنت کوم